سے داسې کارونو کوم چې د پښتو موسیقي په د تعریف جوګاو ګرځي په دې سلسله کې هغه ما چې کوم کوششونه کړو هغه استابلیش شو د تمغې په شکل کې چې ما د پریزیدنشل اوارد فور پرایډ اف پرفورمنس ملاو شو زه په دې ډېر خوشحاله یم او د هغې ملګرو د هغې ملګرو دعاګانې مې ندي هېرې د هغې ملګرو مشورې مې ندي هېرې چا چې ما ته وخت په وخت د خطونو په ذریعه د ټلیفونونو په ذریعه په ملاقاتونو کې ما ته مختلف مشورې راکړي دي او ما په هغې مشورو عمل کړی دی او الله تعالی ماله کامیابي راکړه تھینک یو ویری مچ ډېره مهرباني اوس ګلونو اورېدونکو سردار علي ټکر او تاسو وی دمامی آواز دراغه وی پزر سوری شیار او دکڑک وی دنا بجن زکی می گل کی لاس نخد په ګور کې اوسات مې وای ته جنازې بعد مې نسکنې وای چرې بما پراستې خل در کړې وینای زما زړه زما درمان څومره ښایسته دی درمان سمرخست دے
زړور اورونه بل شي چې ستا د اننګو د تصور اورونه بل شي لستر گورینا باران سمر خیست دے زما لستر گورینا باران سمر خیست دے ہر سوک میں قاتل دے خو جانان سمر خیست دے و جانان سمر خیست دے و جانان سمر خیست دے در زما دزرا زما درمان سمر خیست دے در زما دزرا زما درمان سمر خیست دے ہر سوک میں قاتل دے خو جانان سمر خیست دے و جانان سمر خیست دے و جانان سمر خیست دے در زما دزرا زما درمان سمر خیست دے.